د خبرونه دوام ته خره غلاس افغان ولسمشر محمد اشرف غنی د چهارشنبه په ورځ په ارګ کې د هیواد له یو شمېر سیاسي او جهادي مشرانو سره کتلي او د افغان سولې بهیر په اړه ورسره سلام مشورې کړې دي. له ولسمشر غنی سره دې کتنه کې عبدالرب رسول سیاف، عطا محمد نور، یونس قانونی، محمد محقق، مارشال عبدالرشید دوستم، جمعه خان همدرد او پر زینو نورو سیاستوالو سربیره د ولسی جرګې مشر میر رحمان رحمانی او د مصالحې لپاره د وینوي او د مصالحې عالی شورا مشر عبدالله عبدالله هم ګډون کړی دی. او د خبریالانو په تړاو باندې رپورټ دا چې د افغانستان د خبریالانو مرکز د وینا د ازادي او رسنیو څلوېښتو مدافع بنسټونو په یو پرانیستي لیک کې ملګرو ملتونو ته په افغانستان کې د خبریالانو په هدفي وژنو اندېښنه ښودلې ده. په دې لیک کې له امنیت شورا غوښتنه شوې چې له افغان حکومت سره مرستې د وینا له ازادۍ او د خبریالانو له خوندیتوب سره مشروطې کړي. نور حال په رپورټ کې د خبریالانو مرکز لخوا د ملګرو ملتونو امنیت شورا ته لیکل شوی او د نړۍ د ګوټ ګوټ څخه د وینا د ازادي او رسنیو څلوېښتو مدافع بنسټونو پرې لاسلیک کړی. د افغان خبریالانو او رسنیزو فعالانو په خوندیتوب پکې ټینګار شوی دی. په دې لیک کې د ملګرو ملتونو له امنیت شورا غوښتنه شوې چې په افغانستان کې د جګړې د ښکېلو خواوو وغواړي چې له خبریالانو سره تاوتریخوالی ودروي. افزودند که شورای امنیت سازمان ملل متحد باید تلاشهای خود را برای حفاظت از خبرنگاران در افغانستان افزایش دهد و به ویژه در همکاری با حکومت افغانستان برای پایان دادن به معافیت از مجازات جرایم علیه خبرنگاران به صورت جدی اقدام کند. روانی زیان او د امنیتي ګواښونو په دلیل د دندې پرېښودل د خبریالانو په وړاندې نورې ستونزې دي. په دې لیک کې راغلي چې که د سولې خبرو کې هر ډول احتمالي بدلون راځي، د ملګرو ملتونو امنیت شورا باید په ټول ډیپلوماتیک ځواک سره د وینا د ازادي او د خبریالانو د امنیت په برخه کې جدي ګام واخلي. آنچه که میتونه آزادی بیان در خطر بندازه و فعالیت های رسانی را متاثر بسازه، متاسفانه حملاتی است که در اخیر رخ میده. اگر نهادهای حامی یا دولت جلوی ترورهای هدفمند نگیره، ما تا چند روز دیگه شاید خود بودیم که یک بانوی خبرنگار حاضر نخواهد شد که به در شما کار بکنه و اطلاع رسانی بکنه. حکومت لمرگور ملتونو غواړي چې په غوډل و فشار راوړي چې د داسې پیښو عاملین دي. هر حمله بالای ارزش‌های افغانستان، بالای مردم افغانستان برای ما قابل دقت است که ما دقت بکنیم و جلوگیری بکنیم و به دشمنان افغانستان پاسخ‌هایشان را بسری وقت بدیم. د شمیرو له مخې د امریکا او طالبانو ترمنځ د اوکړې وروسته تر اوسه یولس خبریالان او د رسنیو کارکوونکي په هدفي بریدونو کې وژل شوي دي. تازه په ننګرهار کې د انعکاس تلویزیون درې ښځینه کارکوونکي په وسلوالو بریدونو کې ووژل شوي. او دا چې د افغانستان د خبریالانو پر وړاندې ګواښونه څومره دي او په دغه لیک کې چې د ملګرو ملتونو امنیت شورا نه هم غوښتنه شوې ده چې په دې برخه کې جدي اقدامات وکړي. موږ سره د نوی اجرایي مسؤول همدا اوس مجیب خلوتګر په خپرونه کې میلمه دی. ښاغلی خلوتګر، خپرونې ته ښه راغلاست. د افغانستان د خبریالانو مرکز د وینا د ازادۍ او رسنیو څلوېښتو مدافع بنسټونو په یو لیک کې له ملګرو ملتونو په افغانستان کې د خبریالانو د هدفي وژنو د مخنیوي غوښتنه کړې ده. فکر کوئ چې دغه لیک ته به د ملګرو ملتونو امنیت شورا او خپله نړیوال مثبت ځواب ووایي؟ سلامونه او نیکې هیلې. اول خو زه فکر کوم چې د ملګرو ملتونو هغه اصلي منشور څه ده، هغه پر ارزښتونو باندې ولاړ ده. دغه ارزښتونه یو یې هم د بیان ازادي ده او همدارنګه د رسنیو د ازادي، د رسنیو د درلودلو د ازادي حق ده. ګرده په نړۍ کې دا د ملګرو ملتونو مسؤلیت هم ده او همدارنګه صلاحیت هم ده چې دغه ارزښتونه باید وساري او همدارنګه د دغه ارزښتونو نه باید محافظت وکړي. بل مسئله دا ده چې د امنیت شورا په ملګرو ملتونو کې څومره دغه مسلې د دوی د چتر لاندې، د دوی د وظایفو همدارنګه د صلاحیتونو د چتر لاندې تعریفېږي. یو خو
په خپل ملګرو ملتونه باید دغه مسلې ته پام وکړي. دا د دوی وظیفه ده، باید ځواب ووایي، او همدارنګه افغانستان حکومت باندې باید فشار راولي چې د بیان په آزادی د ساتنو په خاطر خپل هغه ګړندې اقدامونه وکړي. بل مسله دا ده چې افغانستان مثلا څه اقدام کولی شي ښاغلی خلوتګر؟ اوس وایم، یو خو دغه لیک چې ده، دغه لیک د امنیتي مسایلو باندې تمرکز لري. د افغانستان حکومت او امنیتي ارګانونه دومره صلاحیت هم لري او همدارنګه توانایي هم لري، موږ بیخي ډاډمن یو څه دوی توانایي هم لري چې د دغه هدفي وژنو او همدارنګه د دغه هدفي وژنو د دوسیې په څیرلو کې دوی اقدام وکړي، دوی دغه توانایي لري. اصلي مسله دا ده چې یو حکومت چې ارګانونه لري، امنیتي، عدلي، قضایي او همدارنګه مالي ارګانونه لري، دوی ډیر هغه اختیار لري او همدارنګه فرصتونه لري چې بیان ازادي ته، همدارنګه د رسنیو ازادي ته کمک وکړي، مرسته وکړي او په دغه مسله کې کار وکړي. زه فکر کوم موږ امنیتي ارګانونه کله چې د جمهور رئیس امنیت نیسي، کله چې د شورا د ولسی جرګې د اعضا او همدارنګه د مشرانو جرګو د اعضاونه امنیت کولی شي چې وساتي، د خبریالانو همدارنګه د هغه کسان چې په مدني ټولنه کې کار کوي، د دوی امنیت هم کولی شي چې وساتي. دغه ډیر مهم خبره ده. بل مسله دا ده چې افغانستان ایمون د پرسانیو کې یو بل ستونزه دا ده چې دوی په مالی ستونزو کې اوس گرفتار دي. ایمون دولت پولی فرصتونه لري، پولی سرچینه لري چې باید رسانیو سره مرسته وکړي. بل مسله دا ده چې ایمون عدلی او قضایی ارگانونه دغه سه دومره حرفه‌ای صلاحیت لري چې هر دوسیه که قتلی که بل تاوتریخوال دوسیه دوی دومره حرفه‌ای صلاحیت لري و همدارنګه امکانات لري چې دغه دوسیه وسیری. نو د افغانستان حکومت دغه کارونه باید وکړي. دا د ملګرو ملتونو تر فشار لاندې باید دلته یو اراده پیدا شي او د دغه ارادې نه وروسته دغه کارونه باید وشي. زه بیخي ډاډه یم چې د افغانستان حکومت هم توانایي لري، هم صلاحیت لري، خو ستونزه دا داسې اراده نشته. او فکر نه کوئ ښاغلی خلوتګر چې اوس کله چې د سولې موضوعات مطرح کیږي، هلته د سولې بهیر روانې، دا په یو ډول باندې هڅه کیږي چې د وینا ازادي د همدغو خبریالانو د په نښه کولو سره، په هدفي وجنو سره یو ډول سانسوري کې او زمینه دې ته مساعده کې چې د وینا ازادي او خپله د رسنۍ فعالیت محدود کړي. داسې یو څه هڅې او ته خو به پیل شوي نه یي، ستاسو په نظر دغسې یو څه خو به روان نه یي؟ قرائن موږ ته داسې وایي چې دغه سی یو لړۍ پیل شوې ده د طالبانو لخوا نه، کله چې دوی غواړي امریکایانو سره او همدارنګه افغانستان حکومت سره معامله وکړي. نو دوی غواړي چې دغه معاملې پټ وساتل سي او دغه معاملې روښانول، د دغه معاملې جزئیات د رسنیو کار دی او د رسنیو مسؤلیت هم دی. نو دوی غواړي چې رسنیو دغه مسلې ته پام ونه کړي. نو دغه هدفي وژنه اوس شروع شوې ده، متاسفانه موږ ځینې همکاران هم موږ نه اخیستلې ده او یو د ویر فضا هم رامنځته کړې ده. بل مسله دا ده چې دغه مسلې د حکومت لخوا نه څومره څیړل کیږي او دغه د حکومت پالیسي په دغه مسایل باندې څه ده. زه فکر کوم که موږ غواړو موږ دغه مسلې ته دغه سه وګورو چې د دولت لخوا نه هم دا وژنې، دا هدفي وژنې، همدارنګه دا
د دغه هدفي وژنې د دوسیو نه څیړل کیدل یو عمدي کار ده، نو باید موږ اسناد ولرو. زه نه پوهیږم څه د دولت پالیسی په دې مسله کې څه شی ده. دوی خو وایي چې موږ دغه مسایل وڅیرو، همدارنګه دوی وایي چې دا خو د طالبانو کار دی، دا طالبان باید تر فشار لاندې وي چې دغه هدفي وژنې ته ختم کړي. دا مهم ده چې موږ باید وپوهیږو چې د دولت اصلي موخه او همدارنګه اصلي پالیسي چه شی ده، او اصلي موخه د دغه بیانات دوی کوي چه شی ده. سوله او همدارنګه د سولې خبرې چې اوس را روان ده او پیل شوې ده په دوحه کې، زه فکر کوم په ترکیه کې هم ځینې مسایل انشاءالله رامنځته سي، همدارنګه په مسکو کې یو ناسته ده. دغه مسایل څوک چې د سولې پر خلاف اوس ګوري، ښاغلی خلوتګر وبخی په د افغانستان د مرکچی پلاوی په جوړښت یا ترکیب کې د ښځو استاز شته دی، د میرمنو، د افغان میرمنو، د ځوانانو به ایس، لکه څنګه چې حکومت ویل دي، همدارنګه دوی ویل چې دا یو ټول شموله ترکیب دی چې په دې کې د ټولو استاز شته دی. اما ولې د رسنۍ استازي په دې ترکیب کې نشته دی چې بالاخره دوی وکولی شي چې د وینا له ازادۍ، د رسنۍ د فعالیت څخه په د طالبانو پر وړاندې یا د میز په سر په مذاکره کې دفاع وکولی شي؟ ګورئ، موږ خو اول خبریالان یو بې پړې او بې طرفه کسان دي او یو بې طرفه ګروه دي چې دوی نه د طالبانو د پلاوی پخلاینه کوي او نه د دولت د پلاوی هغه طرفداري او پخلاینه کوي. دقیق دا خبره ستاسو دقیق، اما لکه څنګه چې په دا لیک کې غوښتل شوي، د ملګرو ملتونو استازی خو کولی شي چې په دې برخه کې د افغانستان د ازادۍ او د وینا د ازادۍ څخه دفاع وکړي؟ بله، لیک خو بل شی ده. ما تاکید په دې کې ده چې موږ نشي کولی چې یو غری ولرو په مرکچی پلاو کې، ځکه چې موږ بې طرف کسان یو، بې پلاو کسان یو، او دغه د سولې خبرې اترې چې اوس روان ده دا یو سیاسي پړاو ده، یو سیاسي پروسه ده. موږ دخالت په دغه سیاسي پروسه کې موږ د مسلک برخلاف دي. موږ باید دغه مسلې هم وکړو. بیا هغه کسان چې د دولت په پلاو کې، په مرکچي پلاو کې غریتوب لري، نو د دوی مسؤلیت دا ده چې د اساسي قانون پر بنسټ هغه ارزښتونه چې تعریف شوي دي د دوی نه باید دفاع وکړي. باید دغه پلاوی موږ د ارزښتونو، موږ د وضعیت، موږ د هغه کار چې ده د دنه دفاع وکړي. نو موږ دلته اوس پوښتنه دا مطرح کیږي ښاغلی خلوتګر، کله چې حکومت نشي کولی چې د خبریالانو امنیت تامین کړي، په دې کې پاتې راغلی دی، حتی د هیوادوالو، ټولو هیوادوالو په امنیت کې ټینګښت کې پاتې راغلی دی، ځینې تشې او خالیګاوې شته دی، اما کله چې بیا په دغه سیاسي بهیر کې، لکه تاسو چې ویلې، د قدرت پر سر باندې مذاکره کیږي، بیا به هلته څنګه د رسنیو د حقونو، د رسنیو له لاسته راوړنو څخه دفاع وشي؟ او که چېرته وضعیت همدغسې، فکر نه کوئ چې راتلونکي کې د وینا ازادي له ګواښ سره مخ ده؟ هم اوس له ګواښ سره مخ ده، اما په راتلونکي کې امکان لري چې عملاً ساحې محدود شي د رسنۍ د فعالیت، د وینا د ازادۍ، بیا به هغه وخت نو اوبه له ورخه تېري؟ یو خو د قدرت ویشل او همدارنګه د قدرت تقسیمول دا په دې معنی نه ده چې ګرد ارزښتونه باید فراموش شي او د قدرت ویشل باید هغه
مرکزی مسئله ای او محوری مسئله ای د قدرت ویشل باید د زین ارزښتونو په پام کې نیولو سره باید دغه مسئله ترسره شي. دا د افغانستان د حکومت او همدارنګه د افغانستان د جمهوریت د پلاوی اساسی وظیفه ده. که دوی دغه وظیفه باندې پام و نکری زه فکر کوم دا د قانون پر خلاف ده او دوی د قانون پر مخ باید ځواب ووایي. بل مسئله دا ده چې د افغانستان حکومت چې اوس په دغه مسئولیتونو کې پاتې راغلی دي ستونزه دا ده چې دوی توانایی لري، دوی وسایل لري، دوی مالی منابع لري، خو ولی دوی پاتې راغلی دي. زه فکر کوم که توانایی، که منابع، که وسایل یې نو پاتې راغلل دا په دې معنی چې اراده نشته. زه فکر کوم د حکومت هغه ساختارونه چې ده باید دوی اراده ولري دغه کار ترسره کیږي. اوس رسنۍ په د ګواښ او بیان ازادۍ ته د وضعیت ښه نه ده. که دغه حالت دوام وکړي نو یو لوی صدمه دغه ساحې ته مونږ امیدوار یو چې دغسې ونهسي. زه فکر کوم دا ډیر لوی ګواښ ده، حکومت، ملل متحد او همدارنګه ځینې کسان چې د افغانستان په مسله کې دخیل یي دوی باید بیان ازادۍ ته ډیر پام وکړي. کور ودان ښاغلی خدمتګر ډیره زیاته مننه. او په همدې سره ورسېدو د آغاز روز د خپرونې پای ته.